أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. دا حكم دا الله پاک هر اوریدون کی در فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل وركوا خپلوان تا حقه حق دها او د سله رحمی دا باقی پات کی دو د پارا ضروری خبر ده یو سړی خپلوانو ته د زکات نه علاوه نورې عطیې هدیې دا ورکړي چې په دې سره خپلولي دا برقراره پاتې شي. او علما لیکي چې دا حکم استحبابي دی چې د خپلو خپلوانو سره تاسو ښېګڼه کوئ. د هغو حق دی دا چې تاسو ده غو سره د زکات نه علاوه س احسان وکړه په دې سره بخپل ولی هم باقی پاتې کیږي او نیکی دا به هم ملګری. والمسکین وابن السبیل دا حکم دا فرضی حکم چې مسکین ته دا هغه حق ورکوا او مسافر ته د هغه حق ورکړه یعنی د زکات مال هغوله ورکړه. ځکه مخکې حکم ذکر شو اولم یرو ان الله یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر چې الله پاک رزق فراخه کوي او الله پاک رزق تنګه د دې قدرت او طاقت د الله پاک سره. نو د کمو خلقو چې خیال داده چې په زکات سره مال کمیږي نو الله پاک فرمایي چې په زکات سره مال کمیږي نو خپلوانو ته د هغو حق ورکوي. دغه شانتی مسکینانو او مسافرو ته د زکات مال دا ورکوي. ذلك خير للذين يريدون وجه الله دا سیل رحمی دا خپلوانو سرا خیر دیر بهتر للذین دا هغا کسانو دا پارا یریدون چه دو غاری وجه الله رضا دا اللہ پاک مخ دا اللہ پاک واولئك هم المفلحون او دغ کسان هم دو کامیاب دي. کامیابی مندون کی کسان هغه دغ خلق ته چې دو د مسافر سره د مسکینانو سره دغ شانتی د خپل خپلوانو سره سله رحمی پالی او هغه له حق ورکړي. مسکینانو مسافر لا زکات ورکړي صدقه ولا ورکړي. وما اوتيتم من ربا ليربو في اموال الناس فلا يربو عند الله او هاغه چې ورکوي تاسو سمال من ربا
پنیت د زیاتې دو نوری با یو ویل کیږي کم خلق چې قرضه وغیرہ ور کوي په دې شرط چې مال بر دینه سیواره دغا قطعا حرام او ناجیز او خیال ددو د انسانانو په ذهن کې داده چې په دې سره زما مال هغه به زیاتېږي په خلکو ځکه سل مې ورکړي او 120 غواړم زر مې ورکړي 1500 غواړم لاک مې ورکړي دي 120 به غواړم په دې سره مال سیوا کی نو الله پاک فرمایي یمحق الله الربا ويربي الصدقات دا سود مال دا ختمیگی کمیگی دا سوا کیگی اگر چی پا ظاہر نظر کی دا سوا خار او پا صدقات و پا زکاة ورکولو سرا پا ظاہر مال کمیگی لیکن اللہ پا کوئی پا دی سرا مال نکی زکا دا دا مال نا حاغ زیادی گڑی حصہ دا چی کم خیر دا مال دے زک دا مال پا دی سرا مال تا حس نقصان نرسی کمیگی بلکہ الٹا پدی سر مال سیوا کی نو چی کل دا ربا نا مانا دا ربا واغستشی چی کم دا سود پا مانکی نو اللہ پاک فرمائی وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس او حاغ چی ورکوی تاسو سمال مر ربن پنیت دا زیادے دو دا پار دا زیادے دو لیربو فی اموال الناس چی زیاد چی پمالونو دا خلقو کی فلا یربو عند اللہ پس دا نزیادی گی پنیز دا اللہ پا او دا قطعی خبر دا چی پس ستخور سڑی باندے خمخا دا سی حلق رازی چی دا وو پشتو پوری بدے اللہ پاک داسی وچلی چی دے بخیراتی او کمزور پا خلق زکر دا سود دا عقلی هم یو قبیح کار دے او شرعن هم حرام عقلی دا چی یو انسان ستان قرض علی نو دا عقل تقاضا هم دادا چی دا انسان محتاج دے زکا تا تا ولاد دے قرض دے مورد کدے محتاج نوے دے قرض مورد او تر دا دا محتاجینا غلط فائدہ اوچتے چی دلا دا ضرور پا زیبان دے ردن دول سوابی اقوال نو دے خود ضرور طاقت نلری دے با دول اس کمزے پیدا کر نو سود خور انسان دے دا اللہ پاک ہم مجرم دے او دے دا انسانیت ہم مجرم دے نو اللہ پاک کوئی چی پزاہر خودتا دا مال زیادی دلخکاری لیکن فلا یربو عند اللہ دا دا اللہ پاک پنیز باندی دا زیادی گیا دا دا مال نور پا کمی روشو او پلگ وقت کی اکثر چی سڑے خیال کئی نو ستخور انسان چی چاہتا معلومی دے اللہ پاک دیر ذر رہا تھا وما اوتیتم من زکاة او حاغ چی ورکوی تاسو دا زکاة تریدون وجہ اللہ چی ارادہ لرائی دا مخ دا اللہ پاک یعنی دا اللہ پاک دا دیدار وجہ اللہ نمراد دیدار دا اللہ پاک چی زکاة ورکی او ارادل ری پا دی سرا دا اللہ پاک رضا دا اللہ پاک دیدار دا اللہ پاک فرمائی فا اولائک هم المضعفون دغ کسان هم دو زیادون کی دی ثواب نخپلو دا دغ خلق پا حقیقت کی ردو مال سوا کی گی ردو ثوابنا حقا سوا کی او دویم دلتا دریبان مراد عطیه ورکول دی خو پا دی نیت پاندی
چې زه یو انسان لا هدیه ورکم س صدقه ولا ورکم مثلا سند او نیت می دای چې دی به مالا دو سو ورک یو نیم سند د دې د پاره صدقه ورک چې دا هغه نه تمای د یو شیز د زیات اغست او تقریبا عام تور باندې په معاشره کې دا قسمه هدیه ورکول دا ډیر سی وشو کله چې د انسان نه د یو شیز تم خلق لري نو دا هغه سره داسې صدقه او عطیه ورکول دا شروع څوک وته وي مړه دا خو برابر دی هر څه ورسره شته ته په دې مطلب نه پوهېږي طبقه دار کې نو الله پاک وایي وما اوتیتم من ربا او هغه چې ورکوي تاسو من ربا سمال دا عطیینا دا صدقینا دا هدیینا لیربو فی اموال الناس دا دی دا پارا چی زیاد شی پا مالونو دا خلقا یعنی دی مالا سوا بطلر دی بیارا کی پا دی نیت پانی مال ورکا نو اللہ پاک فرمائی فلا یربو عند اللہ پس دا نزیتی کی دا اللہ پاک سر دا دی تا تا ہی سواب نمینا کی بس سین تا خوڑ تا دودی کول بس تا وکلو خبر ای خبر حلم کی صدقات نا خود دو چنکی گی سوا کی گی مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبت انبتت سبع سنابل فی کل سنبلت مئت حب چی دا دی پا یو باندی پا سل چند اجر ملوی گی بلکی دا دین هم سوا اجر ملوی گی الله پاک وی والله یضاعف لمن یشاء الله پاک سیوا کوي سوچنده کوي د چا د پاره چې وغواړي چې دا هغه حساب نه دی ما لیکن چې په دې نیت باندې صدقه ورکول هدیه ورکول په دې نیت چې د مال سیوا راکې الله پاک وی چې زما سره دې هیڅ بدل ثواب نشته وما آتیتم من زکات او هغه چې ورکوي تاسو د زکات نه تريدون وجه الله چې اراده لري په هغه سره درزه د الله پاک د دیدار د الله پاک مو فاولائک هم المضعفون دغه کسان دو ډیرون کې دي ثوابونه خپل لاره دو لبا سو چند ثواب د دې ورکول کی حلل کې د دې په ورکولو کې فرق نشته ورکول خو په دوانو صورتونو کې د مال دی یا د یو محبوب شیز دی لیکن فرق د نیت او الله پاک انسان لا اجر او ثواب دا په نیتونو ورکوي د بخاری شریف اولنی حدیث امام بخاری رحمه الله چې ذکر کړی دی نو هغه دا ده انما الاعمال بالنیات د اعمالو دارومدار د دې اجر او ثواب ورکیدل او ملاویدل هغه په نیتونو باندې چې د نیت هغه سره او د نیت پته هغه الله پاک ته ډېر خلک دی الله پاک په دې باندې عالم دی الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم ولې تاسو خپل لاسونه بندوئ د زکاتونو او د صدقاتونو ځکه الله پاک هغه ذات ته خلقکم چې تاسو پیدا کړی ثم رزقکم بیا رزق درکې تاسو روزی خو الله درکې نو بیا ولې تاسو یریږئ چې دا به ختم شي دا به کم شي کم حق چې د الله پاک ته هغه وباسه هغه ور ثم يميتكم بیا مړکې تاسو الله پاک نو مرګ هم الله پاک راولي ثم يحييكم بیا ژوند کوي تاسو په قیامت نو ژوند هم الله پاک در کړی دی رزق هم الله پاک در کړی دی او مرگ به هم الله پاک راولي او بیا به د هغې نه وروسته ژوند هم الله پاک راولي نو بیا ولی د الله پاک نه علاوه تاسو د بل چا نه مدد غواړئ یا په بل لار باندې روان یای
هل من شرکائکم من يفعل من ذلكم من شيء ايشته ده شریکان استاسونا هاغ سوك يفعلو چوكي من ذلكم ده دي كارونا من شيء سكا داسي ده الله پاكنا علاوة بل سوك داسي شته چه تاسو پیدا کی یا دیسی سوك شته چه تاسو رزق در کی یا دیسی سوك شته چه پا تاسو مرگ راولی او بیا ده مرگ نروستو تاسو بیا جوان در کی داسی سوك شته نوچی نشته نو اللہ پاک فرمائی سبحانه پاکی ده اللہ پاک لرا و تعالی او اچتے اللہ پاک ده ها غسنا یو شریکون چی دو و سر شریکان دو فآتی ذا القربا پس ورک خپلو خپلوانو تا حقه حق ده غا والمسکینا او مسکینانو تا وابن السبیل او مسافرو تا ذالک دا خیر بهتر دا للذین دا پاردہا خلقو یریدون وجه اللہ چی اراده لري درزه ده الله پاک فاولائک و اولائک هم المفلحون او دغا کسان هم دو کامیابی مندون کی دی و ما آتیتم او هاغا چی ورکوی تاسو مر ربن پنیت تزیتی دو لیربوا چی زیاد شی فی اموال الناسی پمالون دا خلقو کی فلا یربو عند اللہ پس دا نزیتی کی پنیز دا اللہ پاک وما آتيتم او هاغه چې ورکوي تاسو من زکات د زکات نه تريدون وجه الله چې غواړي رضا د الله پاک فاولائک پس دغه کسان هم المضعفون پس دو ڈیرون کی دی ثواب نخفل لرا اللہ الذی اللہ پاک ہا غزات تے خلقکم چی پیدا کری ایتا سو ثم رزقکم بیا رزق در کئیتا ستا ثم یمیتکم بیا بمڑکیتا سو ثم يحييكم يا بجوندي كتاسو هل من شركائكم ايشته ده شريكان استاسونا من ها غسو يفعلو چوکلی من ذالكم ده ده كاروننا من شيئين سكار سبحانه تاکید اللہ پاک لرا و تعالی او اچت عما دہا غسنا یشرکون چی دو سر شریکان جوڑوی